د بټي کوټ ولسوالۍ د مالټو او د پسرلي او ژمي په منځ کې د خوږو موسم. دا موسم هر کال په دې خوندوره سیمه فارمیسه کې شروع کیږي. دلته لا تعداده خلک د مختلفو ولایتونو ولسوالیو او سیمو علاقو نه راځي. په دې وختونو کې ګڼ شمېر سیلانیان د بټي کوټ ولسوالۍ د مالټو او خوږو نه برخمن کیږي. خوشبختانه په دې سیمه کې د یو وطنوال لخوا د هوټل سیستم هم جوړ شوی دی چې د بهرنیو سیلانیانو دپاره مختلف ډوله خواړه د دې سیمې د ماهیانو او همدارنګه د ښکلو پسونو او سیرلو غوښې پکې هم پخیږي. بل یو جانانه موسم هم پکې دلته جوړ شوی دی. کټونه د پښتنو د حجرو او همدارنګه تختونه هم راوړل شوي دي. نو ستاسو هر ډول سهولتونه دلته برابر کیږي. راځئ نن در باندې د بټي کوټ د مالټو او د دې ښایسته ښکلې سیمې چکر درکړو. د خپل وطن ګل وطن او شیرګړ میډیا قدرمنو لیدونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یو تر دې دمه به دا ښایسته او ښکلی چکر تاسو دپاره د پوره سات تېرۍ وړ ګرځېدلی. بټي کوټ له چې راشي همدرد سره ونه ګورې که نه، نو دا خو مطلب لکه بده به په دې باندې چې دا د دې خوار غریب ولس داسې خواخوږی بني ادم دی. خوا کې مې عبید لالا هم شته دی او دا خو ډېر د پخوانۍ زمانې دی. خو دا کشر سړی دی، رنګ کې تغییر راغلی. زما خو مطلب سیکه قواره ده، زه یې وپېژندم مانه. پاچا صاحب په خیر رالې او ستړی مه شي بټي کوټ ته. عزت کاکا منشي خوشحاله اوسئ، په دې خوشحاله شو. الله ماته سرلوړي سرفرازه لره. ډېره مننه. څنګه دی نن د ماحول ته راغلی؟ همدرد صاحب هم در سره دی. ماحول څنګه دی؟ کلینیک نه همدرد صاحب زنګ ووهلو، ویل چې ته راشه بټي کوټ ته او یو چکر درکړو، تفریح وکړه. ټول عمر په کلینیک کې، نور سترګو کلینیک کې وظیفه لرم. ډاکټر صاحب شریف الله سلیمان زی ډاکټر صاحب ناوند احسان. نو دغه وخت ډېر قیمتي دی. موږ ویل راځئ یو چکر به و، یو تفریح به وکړو. د همدرد صاحب نه مننه، یو چکر یې راکړو، تفریح وشوه. مالټې خو دې وخوړې که نه؟ ولې نه، مالټې لګیا یو خورم او ستاسو په لیدو هم خوشحاله شو. خیر دې نصیب. ډېر وخت بعد هم سره ولیدو. مالټو خوند وکړو که زما لیدو خوند؟ ستا لیدو خوند وکړو. ستا لیدو ډېر خوند وکړو. خوشحاله اوسېږي، د زړه دارو دي شه. بټي کوټ زه اکثر ویډیوګانو کې وایم چې ډېره د سخا نه ډکه خاوره ده. په ګرمۍ او یخنۍ کې موږ نه دا خپل خلوص او اخلاص نه دی سپمولی. په ګرمۍ کې هندواڼې او خټکي او په دغه موسم کې په دې ژمي کې ښایسته ښکلې مالټې که نه. همدرد صاحب السلام علیکم او په خیر رالې. علیکم السلام. زه به دومره یم چې زما ملاقات د خپل استاد سره کېږي. ته زما استاد یې او په راتلون ډېر زیات خوشحاله شوم. خدای مو راوله بټي کوټ ستاسې خپل کور دی. هر وخت تاسې بټي کوټ له هغه مینه ورکړې زموږ چې په کار ده. خدای مو راوله ډېره زیاته مننه. په دوم خوشحاله شوم. استاد محترم خدای د روغ او جوړ لره خیر اوسېږي. همدرد صاحب خو د پخوانه یو کوالټي لري، د استعداد او د پوهې او ځیرکتیا خو مطلب اوس مخامخ ښه نه دی، خو د ډېرو ملګرو په منځ کې یو لال دی. او بیا لال په دې خاطر ورته وایم چې د هر چا په کار راځي او دا په بټي کوټ ولس کې واحد نفر دا دی چې د خلکو د دې بټي کوټ د بااحساسه ملګرو مرستې راټولوي او همدې سیمه کې د خوار غریب کور ته وررسوي. خپله بې وظیفې دی، ما چې څومره معلومات کړي دي، خو خلکو ته د خیر رسیږي. نو دا د ډېرو عظیمو خلکو په خدمت کې او دا د ډېرو بختورو خلکو د جملې نه دی. همدرد صاحب فعالیتونه دې ګورو، خدای دې روغ او جوړ لره. بټي کوټ له میلمانه هم راځي او دلته دا ماحول هم لږ ښه شوی دی د تېرو کلونو په نسبت باندې.
نو څنګه د میلمانه او د ځای د دې ځای په جوړېدو باندې څومره راځي؟ شینواری صاحب ډېره زیاته مننه چې راغلی د بټي کوټ انځور مو واغسته. خدای مو آباد او خوشحاله زه په لومړیو کې دا خبره وکړم دا چې موږ کړي بټي کوټ کې دا ستاسې له برکته او ما مخکې خپل خبرو کې تاسو زما استاد استئ. زه خپل لیدونکو ته دا خبره کوم چې ما کله ژورنالیزم پونځای شروع کړ ما لومړنی کس عطاخان شینواری چې زه ورسره کېناستم او هغه د خپل فیلډ پر رابطه مو سره مشورې وکړلې او ما هغه ټایم کې چې کوم خپرونې ما د دې په لارښوونې باندې وچلولې هغه د استاد لفظ دلته زه اوسه پورې استعمالوم. خدای دې آباد او خوشحاله پاتې شو د بټي کوټ. ډېره مننه. پاتې شو د بټي کوټ انځور. بټي کوټ خو اوس وخت کې داسې دی چې هغه خبره د ننګرهار زړه به ورته ویو دا چې څوک ورته راځي دا خو نن داسې ورځ ده چې په دې ورځې باندې دومره څوک نشته دی ځکه چې کله هم د جمعې ورځې باندې تاسې راشئ دلته په ساعتونو ساعتونو باندې لاره بنده وي. خوشبخته دی چې زمونږ په بټي کوټ کې زموږ یو شینواري ملګري دلته سره مې ګزاري کړې دی هوټل یې جوړ کړی دی چې هغې کې هر رقم ته خوراک میلاویږي او د لرې ښه پرتو سیمو نه ورله خل راځي د ولسوالیو څخه نه د ولایتونو څخه ورته خل راځي او هر هغه څوک چې راځي زموږ سره څومره امکانات دي موږ استفاده کوو. لومړی باچا صاحب راغلی دا په ښار کې ډېر زیات بور شوی غوښتل یې چې بس بټي کوټ ته راشي مالټو ته بس موږ هم ورته هرکلی وکړو. بیا د دې راتګ سره بیا ستاسو په لیدو ډېر زیات خوشحاله شولو. ډېره مننه. خوشحاله خیر دې نصیب شه. مننه. تاسو سره په لیدو ډېر زیات خوشحاله شوم. خیر ډېره مننه. راځئ مخکې بځو. کوم ځای نه راغلي وې وروره؟ مونږ خو چې راغلي وو بېسود نه راغلي. ماشاءالله. نه څه صفتونه دې اورېدلي خو څنګه راغلي؟ ولا بس خلک د دې مالټې ډېر صفت کوو چې بټي کوټ کې باغونه دي او مالټې دي خوږې دي. بس همدلته راغلي وو چکر ته نو ورته مالټې مه خوړې اوس روان. او ورځ دې تېره کړه څه تفریح وشوه؟ او شکر الحمدلله تفریح مو شو. بس رخصتي مو کړو دا یوه ورځ چکر لپاره به دلته خو هوټل هم جوړ شوی دی څه مزه یې وکړه؟ بس ولا هوټل ته هم تللي وو بس روشه مو خوړو بس اوس روان یو نو کور ته. ماړه بیا خو مزې ټولې ستا دي نو چې مالټې دې هم د ننګرهار خوړلې دي او روش دې هم د همدې سیمې خوړلې بیا خو مزې ستا دي نو. بس ولا دا یو ورځ به چکر ته ورته وګار مړه بس دا یو ورځ دې لوفرۍ کې تېره کړه. ډېره مننه. خوشحاله اوسې. خدای دې وکړي چې خفه شوی نه یې. مننه. ژوندي اوسئ. خیر. مننه. تم په خیر راغلی. نوم دې مو واخله د کوم ځای نه راغلی؟ خیر اوسې. مننه. سمیع الله یم له جلال آباد راغلی. ماشاءالله. سمیع الله جانه د بېسودو نه یې تم بېسودو نه یم. څه مزه یې وکړه دلته راغلی؟ ډېر ښه خوند یې چکر ډېر خوند وکړ. مالټو ته راغلی وو خو مالټې مو خوړل روشه مو خوړه ښه مزې مو وکړې. سیمه څنګه ده دا سیمه؟ ډېر ښایسته سیمه ده. د چکر ځای دی. آزاده فضا ده. هوټل هم پکې جوړ شوی. هوټل هم جوړ شوی. ډېر ښایسته هوټل دی. خلک راځي چکر وخي. بس نور ملګري هم دلته راغلي دي. دوی سره به هم خبرې اترې کوو. اول خو په خیر راغلې ته لږ مشر راله ښکاره شو. مننه. خوشحاله اوسې وروره. نوم دې واخله د خیر. عرفان الله. ماشاءالله ماشاءالله. او ستا نوم څه دی د خیره؟ امجد. او ستا؟ زرشاد. زرشاد. او ستا د خیره؟ وحید الله میری. ماشاءالله. میری صاحب محترمه. کوم ځای نه راغلي؟ ولا موږ هم د دې ساخي وو پاس د ولسوالۍ غاړې کوم کور ته راغلي یو سیاله مزه چکر به مو وو مالټې به مو خورو د خوراک نه. صحیح. تاسو هم د همدې ځای یاستئ که نه؟ ټول یو کور خلک یو سره ته زامن یو ملګري دوستان. ډېر ښه. نور خلک دې ځای ته راځي مطلب تاسو خو به روزمره دلته یې د دې هوټل په جوړېدو باندې څومره خوشحاله استئ؟ څومره سهولت منځته راغلی دی؟ څومره ښه ځای کې جوړ شوی؟ ډېر ته خوشحاله یم ځکه چې سهولت دی او ډېر خلک منظرو له راځي چکرو له راځي ساعت ورسره زمونږ هم تېري او ښه ځای دی ماشاءالله. مالټې مو خوړې که نه؟
مالټې مو خوړلې، اوس هم ډوډۍ مو خوړه. بس دا هوټل خو زموږ دپاره ډېر ښه شو. د شپې یار ټیم پکې ډوډۍ هم ملاوېږي، د شپې 12 بجې 1 بجې چې راشي هم ډوډۍ ملاوېږي. نو کولی ژر سړی چې راشي خوراک وکړي او چکر ووهي. نو ښه دی چکر. مالټې خوږې وي؟ ډېرې خوږې دي والا، خپلې مالټې هم دي، مالټې خو خوږې دي. خپلې مالټې خوږې که نه؟ نه هغه خوږې خو دا هم خپلې دي که نه. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. خدای دې وکړي چې ښه تفریح مو لرلې وي. ډېره مننه، خیر اوسئ، خیر اوسئ. قدرمن لیدونکي، یو ځل بیا هم ستړي مه شئ هرکلې. د دې سیمې ښکلاګانې خو باقاعده ننداران کړې. د دې هوټل او رستورانټ چې مطلب ډېر په خوږ انداز جوړ شوی دی. مالک را سره د خپل نوم به مو واخلي. او حاجي صاحب څنګه داسې مفکوره درته درغله، د انګېزه درته څنګه در پیدا شو چې په داسې یوه ښکلې سیمه کې لومړنی فکر دې وکړو چې هوټل باید جوړ شي؟ مننه له تاسو څخه. زما نوم شفیق الله دی، د اچین ولسوالۍ خیلو چې فعلا دلته په بټکوټ کې اوسېږو. تاسو پوښتنه وکړه چې څنګه فکر درته پیدا شو د هوټل د جوړېدو په هکله او بیا په دې سیمه کې. دا چې موږ دلته اوسېږو د څو کلونو نه موږ دلته په د فارمیسۍ دروازه کې د مالټو د خرڅلاو تجارت کار کړ. دا چې دا څو کاله وړاندې به دلته د زموږ او ستاسو د هېواد مختلفو هېوادونو ولایتونو نه دلته سیلانیان راتله چې هغوی تعداد به ډېر زیات و، سلګونو تنه او زرګونو ته به حتی رسېده. په هغوی دپاره دلته هېڅ داسې سهولت نه و چې یو ترماس چای، یو درۍ او یو د ناستي یو دمې دپاره چې دوی دلته د دغه ښکلا او د دغه باغونو نه خوند اخیستی وای. نو دا و چې ما سره همغه وخت د دې فکر سوچ پیدا شو چې څوک داسې پیدا شوی وای چې یوازې مالټې خو نه دي، نه یوازې د دې دا شینوالی او ښکلا چې د دې خلکو دپاره چې دلته راځي چې د دوی دپاره داسې یو سهولت د ناستي، د خوراک او د څښاک تنظیم وشي چې هم دا خلک د دغه ځای نه خوند واخلي او یو دمځی د دوی دپاره پیدا شي، او د چای او د خوراک هغه بندوبست د دې دپاره وشي. نو بالاخره سږ کال موږ په دې باندې چې کوم دی شروع وکړه او دغه یو څه چې زموږ په وس کې وو هم د هېوادوالو ته وړاندې کړي او انشاءالله چې په راتلونکي کې به هم دې ته موږ پرمختګ ورکوو چې ډېر څه د هېوادوالو لپاره آماده کړو. ډېره مننه، خوشحاله اوسېږي. د خوراکونو په هکله باندې ووایه. ممکن ملګرو سره به دا پوښتنه وي چې کوم ډول خواړه پکې پخېږي، کومې اسانتیاوې شته؟ نو فعلا دپاره چې کوم دی موږ دلته د میانو چې په هغې کې مختلف میان چې هغې دپاره موږ د ژوندو میانو دپاره دلته حوض جوړ کړی دی چې تیار پکې ژوندي ګرځي چې هغه زموږ کم میلمانه یا خلک چې سیلانیان چې راځي هغوی په خپله خوښه ځان ته هغه مهي خوښوي او بیا زموږ د هوټل کارګران ورته رانیسي او بیا ورته حلالوي او پخوي او د دې سره سره نور فارمي او وطني او پاکستاني میان چې د هغې ځینې کم رادرومي د پاکستان هېواد نه هغه هم دلته او بل د شینوارو چې سیمه کې دغه د شینواري خلک او د شینواري منطقه په غوښه کې ډېر شهرت لري چې هغه د ګډانو د سیرلو غوښه ده چې کړی دی او سیخ کباب دی او همداسې ورسره چرګ سیخ دی او چرګ کړی ده. د دې سره سره چې کوم دی د شیدو ډېرې ښې زبردسته چای دي چې صفا او پیور شیده دلته موږ د ګوجرانو نه چې دا ډېر یو زراعتي منطقه ده، دلته ښه شیده پیدا کېږي د میخو د غواو. نو هغه د میخو د شیدو نه موږ دلته چای ورکوو، سوپ ورسره تیارېږي او په راتلونکي کې په لنډ وخت کې به انشاءالله چې نور هغه خواړه چې دلته مروج وي هغه به هم آماده شي. سره د شپې بندوبست شته دی یا نشته؟ د شپې دپاره چې کوم دی شکر الحمدلله دلته خو امنیت دی، زموږ خو ابتدایي کارونه دي. اوس یو څه یو غټ حال چې کوم دی چې تاسې په کامره کې یا په ویډیو کې راخیستي چې هغه د بانس نه جوړ شوی دی، نو په هغې کې هم د مسافرو شپه تېرېدی شي چې هغې دپاره به موږ د بخارۍ او د پردو او د توشکونو او ورسره چې کوم دی په څنګ کې خیمې او همداسې وړې وړې کیپۍ هم موږ جوړې کړي دي. نو د شپې هم هغه سهولت به انشاءالله چې په لنډو ورځو کې هغوی ته آماده شي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ ګایي صاحب محترم. رب مو په کاروبار کې برکت واچوي. امین. تاسې سره الله د زموږ ستاسو ټول هېواد
بابرکته او سوله او ثبات خوشحالي امن قراري جوړوي. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. خیر اوسئ. بل رور سره هم ولاړ یو، د سره به هم خبرې کوو. خپل نوم والا د کوم ځای؟ نوم عبدالرازق افغان دی، ننګرهار ولایت د بټي کوټ ولسوالۍ. ماشاءالله. د افغان نه پته ولګېده چې تعلیم یافته یې، څومره مکتب دې ویلی پوهنتون کې؟ نو ما خو په حال چې دی 12 کاله پورې تعلیم ویلی دی، استیصال ته بل څه لاسرسی نه لرو. نه لاسرسی نه لري که نیت نه لري؟ نیت هماله شته، خو اوس وخت چې دی نو سپینا مې کړې د خیره کانکور ته، نو پته بې لګېږي څه شی د نیت کې دی د خیره؟ نیت خو مې چې دی جورنالیزم. ژورنالیزم دی. ماشاءالله د خیره سره زه په دې هیله چې دغه مرکه بیا ګوري او مطلب دغه څه چې دي په زړه کې دي دا ارمان ته رسېدلی د خیره سره. صادق یاره پتې خو ګورې که نه، ماشاءالله دلته ښه دود پتې هم پخېږي او مطلب د دې چایو مینوال کولی شي چې مطلب دلته راشي او دغه چای هم وڅښي. د خپل وطن ګل وطن او شیرګړ میډیا قدرمنو لیدونکو، خدای دې وکړي چې د بټي کوټ ولسوالۍ دا نظارې او نندارې مو خوښې شوي. د بیا ځرېدو پورې موږ ته اجازت راکړئ، تاسو واخلئ خوند د دې ښکلې منظرې نه.